बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन به موږ په ډیټیل باندې ایکسپلین کوو ریډیو اکټیو ډیکے. په پریویس لیکچر کې موږ یو خبره کړې و چې زموږ سره هغه ایلیمنټس چې دا هغه اټومیک نمبر د 82 نه سیوای دا هغه نیوکلیس انسټیبلی او هغه د ځان سټیبل کولو لپاره د ځان الفا بیٹا پارټیکلز یا ریډیشن ایمیټ کوي چې ځان سټیبل کړي. نو تاسو ته ویلو کوم نیوکلیس چې انسټیبل دی هغه ته پیرنٹ نیوکلیس وایي. کله چې داغه دغه پارټیکل یا ریډیشن ایمیټ شي او د بل نیوکلیس ته چینج شي دنه چې کوم نوې نیوکلیس جوړ شي هغه ته ډاټر نیوکلیس وایي. د پروسس ته نیوکلیر ډیکے وایي یا ته نیوکلیر ټرانسمیوټیشن وایي. هغه درې قسمه تاسو ته کېدای شي. کله چې یو نیوکلیس بل نیوکلیس ته چینج کیږي نو به یا الفا ایمیټ کوي یا به بیٹا ایمیټ کوي یا به ګیما ایمیټ کوي. هغه ته په ډیټیل باندې وګورئ. Radioactivity. When particle or radiation is emitted from nucleus of radioactive element, so there is change in parent nucleus. As a result, daughter nucleus is made. Such phenomena is called radioactive decay or nuclear transmutation. په ډیټیل باندې الفا وپېژنئ چې په دې الفا کې صحیح او د کې په پیرنٹ نیوکلیس کې څه چینج راځي او تبر د ډاټر نیوکلیس ماس نمبر اټومیک نمبر وغیرہ څنګه معلومي. الفا پارټیکل ایمیشن یاد ساتئ په دې کیس کې به پیرنٹ نیوکلیاید د کنورټ کیږي ډاټر نیوکلیاید ته دی به ایمیټ کوي الفا. نو چې الفا ایمیټ کوي څه کیږي که پیرنٹ نیوکلیس دا دی د ماس نمبر ا دی اټومیک نمبر زد دی دنه چې کوم ډاټر نیوکلیس جوړ شي نو څه چل بشي په دې کې به د پیرنٹ په لحاظ پر پیرنٹ کې به ماس نمبر 4 کم شوی اټومیک نمبر به 2 کم شوی. دا کمواله چې راغلی ا بدلتي اپیر کیږي. یاد ساتئ په دې کې به لاف کنزرویشن اف ماس نمبر لاف کنزرویشن چارج نمبر یا اټومیک نمبر خیال به ساتئ. نو دا چې 4 کم شو او دا چې 2 کم شو هغه ای دی راغلی دی هیلیوم جوړ کو چې ماس نمبر 4 دی اټومیک نمبر 2 دی په ریزلټ کې ډیس انټیګریشن انرژي هم ریلیز کیږي. د دې مطلب دا شو چې د پیرنٹ نیوکلیس له ډاټر نیوکلیس جوړیږي او ایز ا ریزلټ هیلیوم یا الفا ایمیشن کوي نو ماس نمبر به 4 کمیږي اټومیک نمبر به 2 کمیږي. که څو کوئی درې پیری الفا ایمیشن وشي نو ماس نمبر به کم شوی 12 ځکه 4 3 are 12 او اټومیک نمبر به کم شوی 6 2 3 are 6 ځکه درې پیری او ماس نمبر 4 کم شو او اټومیک نمبر 2 کم شو. فار ایگزامپل که زه ریډیم راولم 22688 نو که تاسو ته وګورئ د دنه په ریزلټ کې به جوړ شي ریډان 22286 الفا ایمیشن به شوی ماس نمبر 4 کم شو اټومیک نمبر 2 کم شو په ریزلټ کې هیلیوم جوړ شو چې ماس نمبر 4 دی اټومیک نمبر 2 دی په ریزلټ کې ډیس انټیګریشن انرژي ریلیز شو. یاد ساتئ الفا کم نیوکلیس کو پروبابیلیټي سیوي چې د الفا ایمیشن وکي کله چې نیوټران ټو پروټون ریشو زموږ سره کم وي. when the ratio of neutron to proton is very low certain atom restore the balance by emitting alpha particle. د دې خبرې مقصد دا شو چې هم په ماس نمبر کې چینج راځي هم په اټومیک نمبر کې چینج راځي چې ډیفرنس کم دی چې هم البته موږ دا غواړو چې د پروټون د نیوټرون مینس کې ډیفرنس انتهایی کمی دومره به د نیوکلیس سټیبلیټي طرف ته ځي. ریزلټ دا راغی چې الفا ایمیشن کې ماس نمبر 4 کمیږي او اټومیک نمبر به 2 کمیږي. خجی دویم زموږ سره دی بیٹا ایمیشن. نو یاد ساتئ په دې کې به پیرنٹ نیوکلیاید ډاټر نیوکلیاید ته کنورټ کیږي دی به بیٹا ایمیشن کوي. دا بیٹا په اصل کې دی څوک موږ وایو دا الکترون دی. څه مطلب الکترون په دې کې په اصل کې نیوټرون به کنورټ شي پروټون ته. یاد ساتئ نیوټرون چې پروټون ته کنورټ شي یو په نیوکلیس کې د نیوټرون ډومیننسي نو نیوټرون چې پروټون ته کنورټ شي نو په دې کې به یو قصه دا وشي چې نیوټرون پروټون ته کنورټ شو نو اټومیک نمبر خو به یو سیوا شي. الته کې بیا به زه دا کنزرویشن اف چارج کول غواړم نو دلته خو یو نیوټرون پروټون ته کنورټ شو نو الته کې به چل کول غواړي دیس پارټیکل کتل غواړي چې هغه د کنزرو کی. لکه مثال په تور که تاسو وګورئ کنه parent nucleide is converted into daughter nucleide by emitting beta particle. Beta particle mean electron. څنګه وکړي کله ما سره پیرنٹ نیوکلیس دا دی چې ماس نمبر ا دی اټومیک نمبر زد دی دنه په ریزلټ کې ډاټر نیوکلیس جوړ شو نو ماس نمبر خو به اقي خو اټومیک نمبر انکریز بای 1 په ریزلټ کې د ایمیټ کوي الکترون. یاد وساتئ د الکترون اټومیک نمبر -1 ولی په الکترون په پروټون باندې چارج سیمي ورسره په ریزلټ کې به د یو پارټیکل ایمیټ کوي چې داغه به چارج نه خو ماس پي چې هغه ته انټي نیوټرینو
یاد وساتئ دې ته بیټا نیګیټیو ډیکې هم وایي دا په اصل کې الکترون دي. مثال په تور دې ته وګورئ کاربن 14 6 په دې کې پروټون شپږ دي نیوټرون که معلوموي د 14 نه 6 ماینس کړئ نو 8 شو نو په دې کې به پروټون نیوټرون به پروټون ته کنورټ کیږي نو چې نیوټرون پروټون ته کنورټ شي تاسو ته پته ده په اټومیک نمبر کې پروټون کاونټ کیږي نو چې یو نیوټرون پروټون ته کنورټ شو نو اټومیک نمبر یو سیوا شو نو چې یو سیوا شي نو Z+1 بشي بس بل طرف ته ها البته ماس نمبر ولې چینج نشو په یاد ساتئ په ماس نمبر کې پروټون او نیوټرون دواړه کاونټ کیږي نو که نیوټرون پروټون ته کنورټ شو نو یاد ساتئ ایز ا هول په ماس نمبر کې چینج را نغی ولې که نیوټرون یو کم شو په پروټون خو یو سیوا شو نو اوورآل ماس نمبر نه چینج کیږي یاد ساتئ صرف په اټومیک نمبر کې چینج راغی هغه یو سیوا شو ځکه نیوټرون پروټون ته لاړ اوس به هغه څنګه کنزرو کیږي نو چې دا Z+1 شو نو دلته کې څوک پکار دی چې دا کنزرو کړي نو هغه به ماینس ونی -1 مطلب هغه به الکترون نو په ریزلټ کې یو الکترون ایمیټ شي د نیوکلیس نه او انرژي په های انرژي سره ایمیټ شي د نیوکلیس نه بهر ته وځي په اصل کې دا نو که یو کس وایي چې ولې -1 نو دلته کې Z+1 نو دا -1 یاد ساتئ د MCQs لپاره په ریزلټ کې به سره ایمیټ کیږي انټي نیوټرینو کاربن 14 6 پروټون پکې 6 دي نیوټرون پکې 8 شي نو که یو نیوټرون پروټون ته کنورټ شي دا به یو سیوا شي 7 دا ریمین سیم دلته کې وګورئ د 6 نه 7 نو دلته کې وګورئ الکترون -1 ورسره انټي نیوټرینو په دې کیس کې یو نیوټرون کنورټ شو پروټون ته نیوټرون کنورټ شو پروټون ته یو نیوټرون کم یو پروټون سیوا خو ماس نمبر ریمین سیم یاد ساتئ کله چې یو نیوټرون چینج شو پروټون ته بای ایمیټینګ سی ایمیټ کو الکترون اکر او دا په کم نیوکلیس کې ډیر کیږي وین اکر وین ریشو اف نیوټرون ټو پروټون از ټو های کله چې دوه مینس کې ریشو ډیره زیاته سیوای نو کوم خو د نیوکلیس غواړو چې د نیوټرون او د پروټون تعداد یو بل ته نږدې why electron should be emitted no answer a مونږ وایو کنه نیوټرون کنورټ شو پروټون ته so to conserve charge دوه طرف ته چارج نو must be electron emission یاد ساتئ زموږ سره دی پوزیټرون یا بیٹا emission په دې کې به څه چل کیږي دا عام دا په یو خاص کیسز کې کیږي چې کله پروټون نیوټرون ته کنورټ شي نو چې پروټون نیوټرون ته کنورټ شي یاد ساتئ نو اټومیک نمبر به یو کم شي البته ماس نمبر به اقي خو که تاسو وګورئ نو پروټون یو نیوټرون ته کنورټ شو نو اټومیک نمبر یو کم شو Z-1 نو اخوا به زموږ سره چارج کنزرویټیو پارټیکل پکاري +1 چې ماس نمبر به نه او البته اټومیک نمبر به +1 هغه ته موږ پوزیټرون وایو ورسره به ریلیز کیږي زموږ سره نیوټرینو چې دا راته پته XAZ ماس نمبر A اټومیک نمبر Z وګورئ که یو نیوټرون کنورټ شي که پروټون کنورټ شو نیوټرون ته نو اټومیک نمبر یو کم شو دلته کو سره +1 پوزیټرون ولګید په ریزلټ کې نیوټرینو ایمیټ کیږي فار ایگزامپل که تاسو ګورئ فلورین د ماس نمبر 18 اټومیک نمبر 9 نو کته یو پروټون نیوټرون ته کنورټ شو نو د 9 نه به جوړ شي 8 او په ریزلټ کې ودلتي پوزیټرون او نیوټرینو البته د په ماس نمبر کې به څه قسم چینج نه راځي یاد وساتئ زویا نیوټرینو او انټي نیوټرینو دته ویل کېږي مومنټم کنزرو پارټیکلز څه مطلب که ایم سی کیوز چرته راشي چې دا نیوټرینو او انټي نیوټرینو څه دي نو دا یاد ساتئ زموږ سره مومنټم کنزرو پارټیکلز دي مومنټم کنزرو پارټیکلز یاد ساتئ په بیټا ډیکې کې ماس نمبر ریمین سیم په یو کیس کې اټومیک نمبر سیوا کېدو عام طور بدای چې هغه ته بیټا نیگیټیو ډیکې یا سمپلی بیټا ډیکې وای پای کې به الکترون ایمیټ کیږي دا یو سپیشل کیس دی چې پروټون به نیوټرون ته کنورټ کیږي اټومیک نمبر به یو کمیږي زموږ سره دی ګیما ډیکې یاد ساتئ څنګه چې په اټم کې الکترون په ایکسایټډ سټیټ کې نو هغه چې د ایکسایټډ سټیټ نه ډي ایکسایټډ سټیټ ته راځي نو ریډیشن ایمیټ کی البته د اټم ته الکترون نه لاړ نه راغی په خپل اټم کې دنه د هایر نه لوور ته راغی او ریډیشن ایمیټ کو دغه شان یاد ساتئ زموږ سره په نیوکلیس کې دنه نیوکلیان ارینج دي نو که فرض که یو نیوکلیس انسټیبل دی او په دې کې د نیوکلیان په های انرژي سټیټ کې دي نو دې ته ویل کېږي انسټیبل نیوکلیس یا ایکسایټډ نیوکلیس نو که دغه نیوکلیان د الکترون په شان په نیوکلیس کې دنه د نیوکلیان ډي ایکسایټ شي یعنی ډي ایکسایټ شي او د نیوکلیس سټیبیلیټي گین کی هم په ریزلټ کې به د ریډیشن ایمیټ کی چې هغه ته ګیما ویل کېږي البته چونکې د نیوکلیس نه څه پارټیکل نه دی ایمیټ شوي د ماس نمبر او اټومیک نمبر به اقشانی څه قسم چینج پکې نه راغلی ګیما ډیکې
Gamma rays are electromagnetic radiations emitted from nucleus. Gamma decay occur when a radioactive nucleus have extra energy. When a nucleus changes from an excited energy state to low energy state, photon is emitted. For example, دا یو زمون سره یو ریډیو اکټیو الیمنٹ ته چې نیوکلیس په ایکسایټډ سټیټ کې دی دا سٹار مطلب ایکسایټډ ماس نمبر A او اټومیک نمبر Z که تاسو وګورئ دغه سٹار ته ختم شو ایکسایټډ سټیټ ختم اقا ماس نمبر اقا اټومیک نمبر البته په ریزلټ کې ګیما امیټ کړل او د ایکسایټډ سټیټ نه لو انرژي سټیټ ته راغی کوبالت ته وګورئ 6023 ایکسایټډ نیوکلیس د چې ګیما ایمیټ کی هم دغه 60 ماس نمبر به هم به دغه 23 اټومیک نمبر البته د به د ایکسایټډ سټیټ نه لو انرژي سټیټ ته راشي یاد ساتئ عام طور نیوکلیس الفا ایمیشن یا بیٹا ایمیشن وکي نو بل اپشن ورسره دا دی چې ډي ایکسایټیشن اف نیوکلیان وکي او ګیما ایمیټ کی او ځان سټیبل کی after emission of alpha beta nucleus further get stability by emitting gamma radiation دا لیکچر تاسو خوښ شوی نو دا لایک کړئ او دا چینل هم سبسکرایب کړئ او د خپلو ملګرو سره شیر کړئ